أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن زموږ ټاپک ته فارماسوټکس ټیک دا نن موږ په فارماسوټکس باندې خبرې کوو سپیشلی دا لیکچرز د هغه سټوډنټس لپاره چې کم سټوډنټس فزیکلی هغه اکسس نشي کولای کلاسز د لپاره نو چونکه سټوډنټس ریکوست وکړو نو دغه په ریکوست باندې زه دا ویډیوز ریکارډ کوم سمپل ان پښتو لینګویج دا کورس ډیزاین کړی دی پنجاب فارمیسي کونسل او دا سپیشلی د کې پی کې لپاره هم یوز کیږي ځکه چې کورس کریکولم آلموست ټولو یو شانتي دی کورس کریکولم کې څه ډیفرنس نشته دی څه پرابلم نشته دی نو د کې پی کې که سند فارمیسي کونسل دی که پنجاب فارمیسي کونسل دی او که خیبر پختونخوا فارمیسي کونسل دی نو د ټولو course outline یو دی. So today we will talk about the pharmaceutics. How we will define pharmaceutics. So pharmaceutics is the discipline of pharmacy. They deal with all the facets of the process of turning a new chemical entity into a medication able to be safely and effectively used to patients and the community. Are simple and pharmaceuticals or pharmaceutics and another term, it is the science of dosage form design. Pharmaceutics په موږ څنګه ډیفاین کوو د pharmaceutics مین مقصد څه دی په سمپل ورډز کې د pharmaceutics مقصد دا دی چې موږ یو ډوزیج فارم ډیزاین چې کوم دی نو هغه به موږ څنګه فارمولیټ کوو څنګه به ډیزاین کوو ټیک ده په فارماسوټکس کې به مونږ چې څومره ډوزیج فارم دی مونږ به په هغې باندې خبرې کوو لکه لیټ سپوز زموږ سره ټیبلټ مینوفیکچرینګ شو یا کیپسول شو یا ډرای سسپنشنز شو یا د دې نه علاوه ایملشنز شو سالډ ډوزیج فارم شو لیکوډ ډوزیج فارم شو سیمی سالډ ډوزیج فارم شو مونږ به په دې خبرې کوو and another terms pharmaceutics مونږ داسې ډیفاین کوو چې یاره دا زموږ سره په فارمیسي کې هغه ډیسپلین دی چې په دې کې مونږه سمپل یو را مټیریل رالو یو کیمیکل انټیټي مونږ را اخلو ټیک شوله او مطلب د هغې پروسیسینګ کوو او د هغې نه یو میډیکیشن جوړو د هغې نه یو میډیسن جوړو او هغه میډیسن چې هغه میډیسن پیشنټ ته مریض ته په یو سیف طریقې سره او افیکټولی چې کوم دی هغه مریض ته مطلب یا کمیونټي ته رسول چې سیفلی او افیکټولی چې کوم دی هغه پیشنټ ته ورسي ٹھیک شوله مطلب زموږ مین مقصد سره زما د خبرې مقصد دا دی چې یاره تاسو ته په مارکیټ کې څومره میډیسنز په نظر راځي څومره میډیکل سټورز دي نو دا د مختلف پروسس نه وتی دي ټیک ته کنه په دې باندې په دې کې مختلف ماشینز استعمال شوي دي د هغې په ذریعه باندې مطلب دا دی چې یاره په دې کې مختلف مطلب د دې را مټیریل دي په دې کې اکسیپینټس دي په دې کې اکټیو فارماسوټیکل انګریډینټ دي دا شیونه استعمال شوي د دې پروسیسینګ شوی دی او بیا چې کوم دی مطلب دا دی د دې فینیشینګ شوی بیا د مارکیټ ته راغلی دی او د مریض د استعمالېدو قابل جوړ شوی دی No, in simple words, pharmaceutics is the science of dosage form designs. So before starting a lecture on pharmaceutics, we should know about pharmacy, the basic definition of pharmacy. कि pharmacy है क्या pharmacy का जो main मकसद है ठीक है वो क्या है So according to the American College of Pharmacy, the word pharmacy is defined as American College of Pharmacy د هغو د ډیفینیشن مطابق فارمیسی به موږ څنګه ډیفاین کوو فارمیسی به موږ څنګه ډیفاین کوو فارمیسی به موږ داسې ډیفاین کوو چې یاره دا زموږ سره د میډیکل ساینسز هغه برانچ دی چې په دې کې موږ د ډرګ ډسکوري په باره کې خبرې کوو ټیک شوله د ډرګ د ډیولپمنٹ په باره کې پې خبرې کوو او مطلب دا دی دا جوړیږي څنګه د دې سینتھسس څنګه کیږي د دې ډیولپمنٹ څنګه کیږي او د دې پریپریشن څنګه کیږي د دې مینوفیکچرینګ څنګه کیږي ټیک شوله مطلب په لار سکیل باندې دا څنګه تیریږي په سمال سکیلز باندې څنګه تیریږي د دې بایولوژیکل ایکشن څه دي کوالټي ایشورنس د دې څه دی ټیک ده ډسټریبیوټینګ ریګولیټري افیرز د دې څه دي کلینیکل یوزز استعمال د دې څه دی مارکیټینګ پیټرن اف ډرګز ټیک شوله دا ټول زموږ سره د فارمیسي په ډیفینیشن کې راځي په بل ټرم کې موږ دا وایو
um, the definition that the American College of Pharmacy the ago that's defined kare. So according to the American College of Pharmacy ago the pharmacy definition that's kare. And another terms pharmacy can be defined as it is an art or science. De tamanga art hum wayu, de tamanga science hum wayu. Science wa tamang chunke padi wayu. It is a tested knowledge which is obtained through observation and experiment. ठीक ده چې بغیر experiments نه چې کم دی یا بغیر observation نه چې کم دی یعنی مطلب دا دی چې مونږ experiments کو ټیک شو لکه نه ټیسټینګ کو او مطلب هغه انالایز کو دا غې نه بعد چې کم دی ریزلټس راو باسو نو فارمیسی په بل ورډز کې دا آرټ هم دی او دا ساينس هم دی چې په دې کې یعنی د میډیسن یعنی د ډرګز د را مټیریل د هغې د پریپیریشن نه واله او د فینش فارم پورې چې څو پورې دا مارکیټ ته نه راغلی په مارکیټ کې دا اویلیبل شوی نه او د مریض د استعمالېدو قابل نه جوړ شوی ټیک ده نو دا زموږ سره مطلب دا دی چې یاره دې ته موږ څه وایو دا ټولې خبرې چې موږ څومره وکړې دا زموږ سره د فارمیسي په ډیفینیشن کې راځي سو ان فارمیسي and simple words, the pharmacy include the discovery of the drug, the development of the drug. So the synthesis mean the preparation or the manufacturing. Its biological action, its mode of action, the quality assurance, and its distribution from the place of preparation up to its finished form and its clinical uses or the day uses the day istemal ठीक ده او د دې نه علاوه د دې مارکیټینګ پیټرن چې آیا دا د کمرشلایز کولو لپاره قابل دي کنه آیا دا مونږ کمرشلایز کولی شو کنه د مریض د استعمالولو نو دا ټول زموږ سره په څه کې راځي په فارمیسي کې راځي So, according to American Pharmacist Association or American Pharmacist Association के definition के मुताबिक ये फार्मेसी जो है ये एक डेडिकेटेड प्रोफेशन है ठीक है और इस प्रोफेशन में इन सिंपल वर्ड्स वी कैन से हम ये कह सकते हैं कि इसमें हम ड्रग जो है इसका अप्रोप्रिएट यूज़ जो है ठीक है इसको समझना है ठीक है कि किस तरह हम मुख्तलिफ़ किस्म के जो मेडिकेशन हैं ठीक है इसके यूज़ करने का तरीका क्या है ठीक है इसमें कौन कौन से एप्लियंसेस डिवाइसेस हम यूज़ कर सकते हैं एंड सर्विसेज टू अचीव द ऑप्टिमल थेराप्यूटिक आउटकम्स यानी हमारा जो मेन मकसद है हमारा जो मेन थीम है मेन ऑब्जेक्टिव्स है कि हमने थेराप्यूटिक इफेक्ट को अचीव करना है तो थेराप्यूटिक इफेक्ट को अचीव करने के लिए हमारा जो मेन मकसद है वी आर गोइंग टू ट्रीट द पेशेंट मरीज को ट्रीट करने के लिए फॉर एग्जांपल मैंने एक ड्रग या मेडिसिन जो है किसी पेशेंट को मैंने प्रेस्क्राइब किया ठीक है तो मेरा मेन मकसद जो है ऑब्जेक्टिव ये है कि फॉर एग्जांपल ए पेशेंट हु इज सफरिंग फ्रॉम फीवर और टेम्परेचर زما مقصد دا دی چې د مریض ته ټمپریچر دی د فیور دی ټیک د دې بیمار دی نو زما مقصد دا دی چې د فار ایگزامپل زیلا پیراسیټامول ورکم ټیک دا او دا پیراسیټامول خپل فارماکولوژیکل اکټیویټي وخی او دا پیشنټ خشي نو زما مین مقصد دا دی چې موږ خپل تھراپیوټیک اپټیمل تھراپیوټیک آوټکم دا موږ ته وخی یعنی چې کم ډیزایرډ تھراپیوټیک افیکټ دی ټیک شولا چې په کم ډوز باندې مطلب د خپل اثر شو کی نو موږ ته پته ولګي چې پیشنټ ریکور شو نو امریکن فارماسیست اسوسییشن وای چې را فارمیسی زمو سره دا یو ډیډیکیټډ پروفیشن دی ټیک دا چې په دې کې مونږه د دوایي مناسب استعمال زده کو ټیک شو آیا په دې کې چې کم اپلینسز کم ټولز استعمالي ټیک دا د دې چې کم سرویسز دي نو زموږ مین مقصد دا دی چې مونږ خپل therapeutic effect اچیو کو therapeutic effect mean یعنی مطلب د ټریټمنټ پرپز د پاره چې کمی دوايانې مونږ استعمالو ٹھیک شو نو او د هغه اثر چې کم دی مونږ ته پته وایي چې یاره زمون مونږ کم ډرګ پیشنټ لا ورکړی دی نو مریض خښوي دی هغه therapeutic effect شو کړی next زموږ سره راځي types of pharmacy no inshallah we will talk about the types of pharmacy and its specialty inshallah in the next lecture